بل نوید شاه بھائی زبتا سن بل سوال کوم چا غا څنګه زمنګ ټول پاکستان وای یا چې کوم ټول عام عوام چې کوم دین دی بالکل چې کوم دین دا تاسو کوي او دی باندې چې کوم دین دی پریشانه کې مبتلا دي او هغه داسې چې کله موږ سرکاري ډاکټرانو لړ شو نه در سره خبرې کوي نستا تسلی بخش تاسو چې کوم دین علاج باندې یو ټیسټ وشي پاغه سره خبرې کوي بس چې کوم دین خپل دغه پر چې کینی ورته بس وی پاسه زاو نه دا سره چې کوم دین په دوای باندې ډیسکس کوي نستا هغه مرض باندې کوم دین تور سي تر ته تور سي څنګه چلې نو امید چې کوم دین په دې باندې تاسو خو پوره روشنايي واچوي تاسو چې سس څه کوي دغه دین هغه تاسو ډیر خپل سوال لې او خبردار چې ګوره کوم مریض کنا او ډاکټر لور شي او چې ډاکټر ور سره په طریقا او خپل خبرو کې په خندا پېښانې سره نو دغه نیم علاج د دغه مریض شو بالکل ډاکټرانو بایګانو ته مشرانو ته خاص ځکه مونږ غل ډیو مونږ ول خپل هم زو ماشومان ول بوزو لوی ول زی مشران ول زی دې ته زما دا ریکوست دی دا خاص ور د کوم چې مهرباني تاسو مسیحای یې بالکل ٹھیک شو ګوره تاسو د هغې چې درځي نو خامخا هغې مجبوره دي او هغې چې درځي نو دغې دپاره درځي بیماران دي نو که بیماران دله درځي نو چې د هغې علاج سره سره ښکلې اخلاق استعمال شي او ښکلې خبرې وشي نو دا به لکه ډېره زیاته ښایي او تاسو بل د پرایویټ او د سرکاري خبره کوئ نو مهرباني وکړئ که سرکاري اسپتال کې هم تاسو چیک اپ کوئ نو هغه داسې کوئ چې څنګه پرایویټ کې کوئ نو ګوره دا ژوند دی دا ډېر زیات لږ ژوند دی که نه څلوېښت کاله پنځوس کاله شپېته کاله او یا اتیا کاله چې دغه عمر له ورسي نو بیا که هغه ډاکټري او که غر سي که هر څنګه شي لکه هغه به د دنیا نه ځي مونږ ټول به ځو نو خبر دا چې ډېر لږ وخت دی او چې سبا به درپسې څوک دا خبرې نه کوي چې پلانکي ډاکټر یا داسې یا پلانکي حکیم یا داسې یا هغسې حالانکه د بیماری علاجونه چې کوم دي دغه ډاکټرانو سره دی هغه پیوم پوهیږي خو که هغوی اخلاق خپل استعمال کړي نو دغه مریض چې کوم دی نیم علاج لډي وشي.